چې به حدا مهربان هميشه مهربان دي د صورت شروع کو الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين سورة البقرة الذي نمضي سورة البقرة بقرة تزكوي بقرة غوا توي رستو دا بني اسرائيل دا غوا يو قصة دا ندي توي تسمية الكل باسم الجز طول سورة كده غوا قصة دا ندي جز دا وجن طول سورة تنم دا بقرة كي خود دا قرآن الكريم دوام نمبر سورة شروش خدا پا نازل دلو كي و اتیایم دیده دنا شپگت یا صورت مخ کی راغلی دی یعنی دا دا اخیرانی زمانی دا نبی علیہ السلام دا اخیری عمر صورت تی مدینه منوره کی نازل شد صورت البقره دا قرآن کریم پا صورتونو کی لوی صورت تی اوگت صورت چی وطوئی الفاظ و آیاتون اگده دی اول دی صورت ربط دمخ کی صورت سر اگه تا مناسبت موی و ربط موی مناسبت دیر واضح دے او خکار دے سورت فاتحہ اجمال و سورت بقرہ تفصیل دے اجمال پسی تفصیل وی پس سورت فاتحہ کی دویم ربط دا دے سورت فاتحہ کی دری ڈالی وی انعمت علیہم منعم علیہم اغا انسانان چا اللہ پہ احسان کرے دے دویم مغزوب علیہم چا اللہ پہ غضب کرے درم دوالین گمراہان پس سورت بقرہ کی دے درے وانو ڈلو تفصیل دے بالمناسبت التا مسلمان او بندوی لہدین سرات المستقیم یا اللہ منگتا نیغلار و خایا سرات مستقیم یو غخت سرات مستقیم چرت دے او ستا وی نو دی صورت کی وی ذالک الکتاب صراط مستقیم دا کتاب دا قرآن کلاو کئی دا صورت بقرہ و دا صورتنا دا صراط مستقیم صورت فاتحہ کی مسئلہ و دا رب العالمین ربوبیت پا دیکی دا اللہ خالقیت بیانے اس مقصد یا دعوی دا سورت دا اللہ رب العالمین دا دی سورت دا سورت بقرے مقصد سلور خبری دی اول دا سورت اوگد دے انو سلور موضوع گانی دی التوحید دا اللہ یووالے دویم الرسالہ یا صدق الرسول دا نبی علیہ السلام دا نبوت رشتینی والے چی دا حق پیغمبر دے درم الجہاد دا اللہ پلارا کی جہاد کول سلورم الانفاق دا اللہ پلارا کی مال لگول دا سلور غٹی خبری با دی سورت کی رجی نو سورت سلور ایسو تا تقسیم شد اول ایسا شپگ نوی آیات پوریده دیکی با دا توحید مسئله بیان شد دویم ایسا دا شپگ نوی نا یو سلو شپگ او یا لی سل بیر را پوریده پا دیکی با دا رسالت مسئله بیان شد
دریم ایسه د لیس البر نه 253 پوری په دې کې د جهاد او د قتال فی سبیل الله مسلې دي او سلورمه مسله به تر اخره پوری باقی کې انفاق فی سبیل الله د الله په لار کې مال لگون بعض علماء دې وایي چې دې صورت کې موضوع د الایمان بالله والرسول وبکتابه وبالیوم الاخر دا خبرې پکې دي الله ومنه رسول اخرت کتاب قران بعض علماء وایي د صورت موضوع د عرض الاسلام باجمعه ټول اسلام پیش کړی دی د ټول اسلام بیان پکې دی د سورۃ البقره نمونه سدی زکه د نمونه نبا د سورۃ سنا سه فضائل معلوم شي د دې سورۃ اولنې نوم دی البقره د بقره واقعې پکې ده دویم نوم دی سورۃ فستات القرآن د قرآن خیمه لکه خیمه کې دننه ارس پراتی په دې صورت کې ډېر خیسته خیسته احکام دي دریم نوم یې دی سورۃ سنام القرآن د قرآن کوب کوب یې چې ورته وایي د اوښ چې کوم د سټ او د ملا په منځ کې کوب یې دی هغه ډېر اوچت هم وي او خوږ هم وي صورت خوږ هم دی او په دې قرآن کې ډېر اوچت صورت دی ده بل نوم یې دی سلورم سورۃ الزهرا د چمک د پړقېدلو صورت او چې کله هغه بل صورت سره یو ځای کې د ال عمران نو بیا زهراوین شي پنځم نوم یې دی سورۃ الف لام میم فضائل د دې صورت مسند احمد کی حدیث معقل ابن يسار رضي الله عنه فرمائي نبي عليه السلام فرمائي البقرة سنام القرآن سورة بقرة دا قرآن كوبة ده والذروة هي دا قرآن غنڈي دا وچتا نزل مع كل آية منها 80 ملكا دا سورة بقرة ار آيات سر اتيا ملائك راغلي دي بدرگا چه وتخلقوي مخخي دا پارا اتیا ملائک د ار آیات سره بنازلې دن او دا یو آیات چې کوم دی الله لا اله الا هو الحي القيوم آیت کرسی چې ده دا الله را ایستلې دی د عرش د مینز نه دویم ترمیزی کی یو روایت د ابو هریره صاحب اغم دا ویل لکل شیء سنام ار یو شیء یو کوب لري اوچتواله و سنام القرآن سورة البقرة دا قرآن سنام سورة بقرة ده و فيها آية هي سيدة آي القرآن پا دی سورة کی آیات شتا چی دا طول قرآن دا دی طول سورة یا دا طول قرآن سردار آیات دی آیات کرسی دریم حدیث مسند احمد کې دی مسلم کې دی ترمذی کې دی د ابو هريره رضی الله عنه نبی علیہ السلام فرمای لا تجعلوا بيوتكم قبورا کورونو نه مقبرې مې جوړوي ادیره د کور نه مې جوړوي ولی په ادیره کې نه مونږ کیږي او نه څوک کوي او نه پکې تلاوت کیږي اوس وی خلق په ادیرو کې تلاوتونه کوي سپاری وړي خدا خلاف سنت ته ادیره کې تلاوت او منز نه وي کور نه ادیره م جوړوي ولی فان البيت الذي تقرا فيه سوره البقره لا يدخله الشيطان کم کور کې چې د سوره بقره تلاوت کیږي شیطان نه ور داخليږي اغه بل
روایت مسلم مرگرے کا رسول اللہ علیہ السلام فرمائی لی دی چی دادسی صورت تی ان اخزها برکا چی دا صورت سوک زدکی اللہ برکتو نورکی و ترکوها حسرا کدا صورت دا نپاتش افسوس او تاوان باوکی او درم ولا استطيعها البتلا جادوگر وس نه رسی په هغه کور باندې چې کم کور کې صورت بقره لستلې کی اوس په ډیرو کورونو کې مسله څه ده جادو دې کوډې دې تعویز دې درد دې فلان دې مریض دې نه کیږي په کور کې صورت بقره تلاوت نشته دا مسله ډیرو کورونو کې ده نبی علیہ السلام فرمائی صحیح حدیث تے چھ بقرہ کم کور کے لستلے کی گی شیطان ہوتا نرازی یو بل روایت دا سی دیں چھ لس آیاتون سوک عبداللہ ابن مسعود روایت تے دا سورت بقری ولو لی دا شپی دے کور تا با بیگال شیطان نرازی پکار دا چھ من کور کے ہر شپ سورت بقرہ ہوئی اگد دے کہ ہر شپ نہیں سنا سی ستی لنو دروش پو کی بختم شی دوش پو کی بختم شی خیر کم از کم چی انسانو دکی گی دو خوب با وقت کی اولنی رکولو لی آیت کرسی و دو آیتونا اور پسیر آغلی داولو لی او آخری دری آیتونا للہ ما فی السماوات او آمن الرسول او لا یکلف اللہ نفسا انشاءاللہ دا کور با اللہ دا کوڑو منترو جادو شیطانانو تاویزگرو نا محفوظ سات ایتسم نشکاو لیس دا دی علماء دمر دشمنانی دوستانی می خود دشمنانی بیا دیری بیا دا مشرکان و قبر پرستا دا یو علم بم تیروغ نوی پاتی خدا علماء اسکار کئی تلاوتونا کئی صورت بقره وی آیت کرسی وی نمش دشمنانی خدیر دی طول دشمنان دو دوی چی دی اگا اکسرا جادوگر طبقه دا تاویزگر طبقه دا عالم تا نقصان نرسی ولی نرسی تلاوت کئی او دا عام خلق دی جناتم را گیر کردی دی او تاویزگر و کوٹگر و جادوگر و طول را گیر کردی دی وجه سده دی کورونو کی تلاوت نشت درسونا نشتا قرآن نشتا بل حدیث کی رازی وی سوک چی سورت بقرا پریدی شیطان دا اغا کو دا تلاوت کی شیطان دا اغا کور نتختی شپا پا کی نشتی راولی کچا په یو شپه د سورت بقره تلاوت او یو شپه درې شپې به د کور ته شیطان نه راځي درې شپې شیطانانو جناتو پیریانو نه محفوظ او کم پیریان چې په کورونو کې اوسیږي هغه ضرر نه ورکوي او ضرری چې کم دی هغه راتلی نه شي او کوي هغه به کډه وړي بسترې به په شاکۍ وزي به روان خو بشرط دی چې سورت بقره اهتمام وشي اهتمام لکه څنګه چې موږ کور کې دوایانې ساتو د سینې شربت ساتو ګولۍ د دردونو ساتو یو دوایی په کور کې دام شروع شي چې سورت بقره به کور کې خامخا وایو ته ګوره چې دې کور نه الله د بیمارۍ د مرضونه ختموي که نه ختموي خو نورې دوایانې پرتي او دا دوایی په کورونو کې نه د سورت البقره بل فضیلت دام دی نبی علیہ السلام یو ډله لیږله سه مجاهدینو جهاد د پاره نو ار یو نبی قران اورید چې تاته قران څومره زده دی تاته څومره زده دی فاستقرأهم د هغوی نه طلب د قرأت وکړه چې تاته څومره زده دی تاته څومره زده دی د قران کریم به د هغوی نه اورېده کله چې د هغوی نه قران اورېده یو کس نه د نبی علیه صلات و سلام ته پوه شو که احدثهم سنا کم عمر و الکو د عمر نه کم عمر کو
نبی علیہ السلام وتل ما معك يا فلان تا ته سونه قران زده دي اغه ویل کذا وکذا وسوره البقره فلان کی فلان کی سوره مم زده دي خو سوره بقره مم زده ده و نبی علیہ السلام وتل تا ته سوره بقره زده ده و اغه ویل او و اذهب فانت اميرهم بس لار شي جهاد لا خدا کشر الک دا به امیر او مشری ولی سورة بقرة علم دي چه دا علم دا سره دي دا با اميري امير سه بسوك جوڑيگي چه چا تا دير علمي علم ازدهي او بيا قرآن ازدهي خاص کر سورة بقرة ازدهي الله والا علم دير ورکده دا با اميري زمان دا ورون امير سه بسوك جوڑي مولاي سه من پا کتلی کنا نما اميران مولاين نجوڑي علمام نجوڑي علم با یو کال لگي سبقی یو کال مخ یو کالو سی ته دو کال کړه ما یو عالم نه ته پوښتکه ملدی کی سر از دی چې دا عوامو د پاره سلور میشته دی اول قدم کې او دا عالم د پاره یو کال دی وسله اوس یو ته دو کړه وې دا د دوی ډیره غټه منسوبه دا غدا ده چې عالم دو کال تبلیغ کې لاړه نو دو کال د خپل الماری او کتابونو نه لري پاتش نه بخاری شته سفر دی کنه کتابونو نه محروم شه نمازو خود دوم را مضبوط ندی چه کمی خبری ازده دی پا دو کاله که طوری مسئله تیرش مسئله تیوه تی پا دو کاله که ده سر یو کتاب دی اغیطه فضل اعمال وی طولی پا که قسی دی بس دقا قسو بان شپا ورز لگی ازدکی اقی مزغو که کین بخاری هیرش مسلم هیرش در در زری ریگی در کتابو نگو دی در طول تیرش دو کاله که در منصوبه دا چه در دن در علم هیرشی او دا یو کتاب زده شي نو هغه لشه ختمه شوه دا مچۍ په اوړي کې ډېرې تکړی خو چې جمع یخني راشي بیا ترې ماکوان جوړ شي بیا چل نه کوي مچۍ غټه شي خو چې چل نه شي کولی نو نوم پې د عالم پروت دی مسالې ورته نه زده بیا مولوي صاحب هم چې ودرېږي تقریر کې سوی شپږ نمبرونه چاپېره یو مولوي صاحب تا خو علم کړی دومره موضوعګانې یو موضوع بیان کړه یو شې روزه کې ما بلا موضوع بیان کړه د مانزه موضوع می صرف بیان خو نمبر او ترتیب ته مه ونه قتل امیر صاحب راته ویلې چې ګوره نمبرونه به بار نه وځي ښه نو ما وتل په دې نمبرو کې یو نمبر خو د مانزو کنه وای نه نه د مشرانو ترتیب به نه خرابې مشرانو ویل شپږ واڼه به بیانې یو یو به تې بېله بېله نه رالي نو زموږ دغه ورونه کوشش دا کوي چې داسې سړی امیر کی چې نه مدرسه ویلې او نه سکول ویلې بس دقه ولا امیر جوړی ولې د دنه به خلک زده کړه کوي کنه د دنه به دین زده کوي د ته به ګوري نو په خپله د امت به جهالت ته لاړ شي دا خبرې چې موږ کوو څوک نه مني را سره موږ ته پته ده ځکه چې هغه ډله ډېره مشهوره ده او ډېره غټه ده د چا ذهن هم دا نه مني چې نه مړه داسې موږ یادوي د دوی ورسره زت دی زت ده زت نه ورپسې دي څخه خو دا منسوبې دي په خفیه طریقه باندې روانې دي علماء ته متوجی دی عام خلکو ته پته نه لګي امت ان پڑھا کول امت نا پویا کول امت ته جهالت ور کول په دې طریقه باندې دلته لانجه و د مولوی صاحب سره چې ته به د سکارو کې سلور میشتو لبزي اول هغه تل نه دلته درسونه دی ولانجی دی کارونه می دی د دوی خپل عالم خدا منسوبه پی ناکام شولا اگه با دا خبره کوله چیزه لار شم دلتا دسی سوکشتم ندی کلی که چی بیا خطبه و کی دوی یو بل مرگره تیار که آغم عالم و آغه کال لولی گا چی کال لولی گا آغه سر خبره کرده و چی کال پس تراشی بس دی با اولی گو دا امامت بتا تا والش دا زور مولایی سی پسو چوکا چی سڑه خوی لیگلی دی والتی ترینینگ که تیاری که او د دې پسې ما لیږي چې ما ولیږي دا امام کوي امامت خو رانه لاړه ورته ویې ویلې یار داسې کار دی زه درس هم کوم دعوت هم کوم ترجمه هم کوم دا تبلیغ دی کنه نو خپل تبلیغیانو سره وران شو نو بیا به ورپسې پروپیګنډا کوله وایي دا پټ وابي دی هلکه ستاسو ملګری دی پټ وابي دی کوم ځای نه راغی نو نبی علیه السلام به امیر څوک جوړو چې چاته به سورة بقره زده وه یو سړیو په دې ناستو کسانو کې وای عزتمن سړیو وای ما دا بقره ځکه زده کړله چې هر ځای کې به را باندې کشران مشران کېږي بیخي هغه نوم به مې ختم شي
د دې د وجنه مې بقره زده کړه خو رستو الله وی به ما کې اخلاص پیدا کړ. نو نبی علیہ السلام د دې صورت ګوره دومره خیال وساته چې دا چاته زده خیر دی عمر دی د لګي تجربه به هم لګي عمر چې ډیری تجربه هم ډیرې چې کمی تجربه کم شي خو د علم د وجنه به دا صحیح امیر او مشر. بل فضیلت دا دی صحیح حدیث دی د اسید ابن حزیر رضی الله عنه دی وی د شپې مانځه ته راپاسېدل مه یقرأ سورة البقرة سورة بقره مې شروع کړه په تهجدو کې. په دې کوټه کې چې زه په مانځه ولاړم دننه په کوټه کې راسره اسم تړلی دی او د اس سره نږدې زوی مې دی یحیی نامه ده هغه هم پروت دی ماشوم. زه په مانځه ودرېدلم قرأت مې د سورة بقرې شروع کړه نو په دې کې فجالت الفرس فرس دا اس په ټوپونو دنګالې شروع کړې دا پړې راشلی دومره زور کوي. نو دی وایي فسکت فسکنت زه چوپ شومه اسم په قلار شه چې بیا قرت شروع کوم اس ټوپونه شروع کړي چې زه چوپ شم اس بیا په قلار شه. وایي دوه درې ځله چې داسې کار وشه وې دا قرت مې خپل مونځ مې ختم کړ مونځ سلام مې وګرځه او مونځ مې خلاص کړ نور قرت مې نه کړ ولې مال چې هسې نه زه په قرت شم او دا اس پړې راوشتلی دا زوی مې د خپو د لاندې نه کړي زوی به مې مړ شي. خو چې بار مې سر ښکاره کړ نو چې ومې کتل اسمان کې چاپېره داسې یو رڼاګانې دي یو تخت دی او یو ښایسته منظر جوړ شوی دی په ویښه باندې. ساری دا قصه نبی علیہ السلام ته وکړه. نبی علیہ السلام ورته وویل که تا قرت نه وې بند کړې تا قرت بند کړې نو دا ملایکو راغلي استا سورة بقرې ته غوږ کېښوده نو ساره پورې به دی ولاړ وې او خلکو به ټولې لیدلې تا قرت ولې بندو و یا رسول الله ما خو ځکه بند کړ چې خپل بچی باندې یارېدلم چې اس ټوپونه وایي چې دا پخپې کې نه دي. دا سورت او د آل عمران یو فضیلت په یو حدیث کې مرازی نبی علیہ السلام فرمای اقرا الزهراوین دا دوه د چمک سورتونه دي بقره او آل عمران دا لولې ولې د قیامت په ورځ د لستون کې د پاره دا سورت به شفاعت کوي د شفاعت یو غټه ذریعہ سورت بقره ده. او د قیامت په ورځ به راشي په دې خپل لستون کې به داسې سوری کوي لکه د مرغانو سب چې رواني سوری به په ښایسته جوړ کړی. دا ډیر عظیم صورت دی په قرآن کریم کې. بل روایت کې راځي سورت بقره او آل عمران چې څوک ډیر لولي د دوی نه به د قیامت په ورځ دا سورت مخکې رواني او شفاعت به کوي د دې انسانانو. بیا په قرآن کې دا اووه سورتونه دي ته سبع التوال وایي بقره آل عمران نساء مائده انعام دا سورتونه دي تسبع التوال و اوږد سورتونه ده دي ډیر فضیلت راغلی ده دا غوره سورت او په دې کې ډیر علمونه هم پراته دي. الله رب العالمین په دې کې ډیر کمالات اچولي دي. من اخذ السبع فهو حبر و سورتونه د دې قران دا اولنی چې چا زده کړه د ته عالم وای بس دقه علم دی کنه خو دا ټول علمونه په دې سورتونو کې راجمع شوي دي. سورت مدنی دی په اتفاق باندې د هیچا په کې اختلاف نشته. سورت چې نازلېده دې ته شان نزول وي سبب نزول. په دې سورت ته نازلېدلو په وخت کې نبی علیه الصلاة والسلام مدینه منوره کې او په مدینه کې د نبی علیہ السلام سره یهود اوسېدل او یهود به درې قوم وو بنو نذیر بنو قینقاع او بنو قریظه دا درې قوم دي. نو یو په دې صورت کې د یهود ډېره بدی بیان شوې ده. دویم په دې تقریبا د یهودو 50 عیبونه دې صورت بیان کړي 50 د بنو نذیر او بنو قینقاع او بنو قریظه.
دویم ډله په دې صورت کې چې بیان شوی د عورت په شوی دغه منافقان دي دام ډیر زیات منافقان په مکه کې نو دا په مدینه کې پیدا شو نو تقریبا اول کې او پنځل لس عیبونه د دوی بیان کړي دي بیا دوه مثالونه راوړي په مسلو هم او کس ویبن سره دریمه ډله چې دې صورت بیان کړې ده هغه صفا خالص سوچه مؤمنان صحابه کرام هغه بیانوي الذين يؤمنون بالغيب هدى للمتقين نشروكي نو دا صورت دسې حالاتو کې نازل شه د دې خلکو تذکرې به پکې وي د صورت په سر کې الف لام میم دې ته ویل کېږي حروف مقطعات مقطعات معنا هغه حروف چې دا به بیل بیل وي قطع قطع به وي قطع که الم به نه وي الف لام میم چې ته وصل کې نو الم ویل کېږي الم به نه وي مقطعات معنا بیل بیل که قطع قطع که الف لام ميم ألف لام را يا سين حا ميم عين صاد بيل بيل دا حروف مقطعات شدي سوار لسدي چې تکرار ته لري کې ټوټل سوار لس راغلي دي حروف تهجی ټوټل سو دي اتیش دي کنه نهش دا د هغې په نیمه دي سوار لس دي چې بحذف تکرار یعنی تکرار چې ته لري کې د نهشتو سورتونو په سر کې راغلي نهش سورتونه د دې نه شروع شوي دي کټول تر غونډې نو په دې ځای کې راغونډېږي نس حکیم قاطع له سر په دې کې دا ټول راغله نس حکیم قاطع له سر ټول دا دي الف لام میم صاد را کاف ها یا عین طا سين حا قاف نون ده سوار للحروف دي نس حكيم قاطع له سر دي كتول راجمش يا ده سوى صح طريقك مع السنة بدي كم طول راغلي دي يا طرق سمعك النصيحة طرق سمعك النصيحة وق نسيت كذا الف لام میم د دې معنا څه ده معنا د علماو په دې کې اختلاف دی یو قول دا دی چې د الف لام میم یا د دې حروف و مقطعاتو هیڅ معنا نشته سر دا یو راز دی الله اعلم بذلك الله ته پته ده مونږ ته پته نشته د دې حروف و مقطعات د نهشتو سورتونو په سر کې راغلي دي هیڅ معنا نشته راز دی بس الله ته معلوم دی دا خبره چا کړې ده خلفای راشدینو سلور وان ابن مسعود عامر الشعبي په تابعینو کې امام الشعبي سفیان الثوري ربيع دی علماو نه دا نقل دی چې د دې معنا نشته یو راز دی او بس الله ته پته ده موږ پکې هیڅ خبرې نه کوو
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بویل لکل کتاب سر، ار کتاب یو راز لری. وسر الله فی القرآن فواتح السور، دا اللہ راز پا قرآن کسے دے دا سورتون چیتی شروع کی گی حروف مقطعات، بس دیکھ دا اللہ راز پروت. دا قول غور دے چھے منگ دسی ہوئیو چھے بس دا یو راز دے واللہ تا معلوم دے نور خبری پا کیونکو، زکر دیر خبری پا دی دین کشتا منگ تے پتا نشتا. دویم قول دا دے چنہ دا دے مانا کی دلش، زکر دا قرآن دا عربی کتاب دے و دا حروف عربی دی، دا عربی بولی مانا نکی گی، دا بعض صحابہ کرام و دا تابعین و رایہ دا، لکہ سعید ابن جبیر و امام مجاہد و دوی داوی چھ مانا یہ کی دلش، مانا یہ صدا نبیہ دا اغی پا دے مانا گانو کی اقوال دی. یو قول دا دے دا دیر علماء چھ دیتا اسماء السور وی دا سورتون نمون دی، دا اسماء السور دی دا سورتون نمون دی. نسوال پی دا رازی چی تقریباً الف لام میم سو سورتونو کی دیں، یو کی دیں الف لام را، دو کی دیں کن سو کی دیں دریو سرورو کی خودے کن. نو کم علماء چوئی چی یر داد سورتونو نمو ندی، زد دی یو خونم شا، نو دی دویم کی بم بیوی چی دم نم دی، دریم کی بیوی چی دم نم دی، نو دا قول کم زور دی. بعض علماء ویلی دی چی دا اسم اللہ الاعظم، ابن عباس نے نقل کری چی دا اللہ نم دے اسم اعظم، دا قولم کمزور ہے دی، دا اللہ نم ام ندے. سو کوئی دا قرآن نم ندی، نکا سعید ابن جبیر سے وہی چی دا قرآن نم ندی. نور علماء پا کی بے اشارتی ماناگانی کری، زکر اشاریشتا پا عربی کی خبر یو حرفو یو مانا تیڑی روالی. گورا الف اشارہ دا اللہ تا، لام اشارہ دا جبریل تا، جبریل پا آخر اکی لام دے جبریل، او میم اشارہ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا، اللہ قرآن راولے گا پا واسطہ دا جبرائیل محمد الرسول اللہ علیہ وسلم. ولو اذا پا عربی کمشتا فقلتو دا یو شاعر وی قلنا لها قفی لنا، منگا اغا خزی تاویو الودرے گا، قالت قاف، اخزیوی لقاف، قاف سمانا قفتو، دا قفتو نے تعبیر پسوک پا قاف، قفتو اخزیوی لی قفتو یونوی لی قاف، قاف سمانا قفتو زودرے دلن. یو بل شر دے بالخیر خیرات و ان شر ف ولا اريد الشر الا انت، اسو گورا دلتا بالخیر خیرات و ان شر ف فمانا فشر، کسوکرا سر بد کی وی زمبت کوم، ولا اريد الشر الا انت تا، ز شر نغوارم الا انت تسمان تشاء او ک تشر غواړي تا د تشاء او نه لند ک. نو اذا شته د عربی کې مشته د غشان دي دا دلته استعمال شوی. بعض علما وای چې الف اشاره د الله تا، لام اشاره د لطیف بعباده په بندگانو مهربان دي، او میم اشارہ دا مالک تا یا مجید تا، اللہ لطیف بعباده او مجید.
بعض علماء دسی معنی کہ الف معنی اصل، لام لازم او میم محکم. اصل کتاب قرآن دے، لازم الاتباع قرآن چی تابیداری وشی قرآن دے، محکم کتاب قرآن دے. خب دی کی گورے صحیح قول دا دے، دا دی علماء و اقوال دی دیتا احتمالات ہوئی، دلیل پا دی نشتا. صحیح قول مغا ولنے دے چی دا یو راز دے، اللہ تے پتہ دا منگ پینے پوئیگو. نو چی راز دے منگ پینے پوئیگو اللہ قرآن کی ولی را لے گا. پا کارو چی دسی خبر اللہ نازل کردے ہوئے چی کم از کم انسانان خوب پوئی دلے، اس چی منگ پینے پوئیگو دے دی با منگ لفیدہ سای، منگ لبس فیدہ را کی دامی ہوتا پوستے. زمنگ خوب پینے پوئیگو نو منگ لسا فیدہ را کی دا حروف. دے جواب حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کئی چی دائی دے پارا راوڑی دی چی دا قرآن کمال ثابت ہے، اعجاز آگیتا ہوئی. دا قرآن معجزی کتاب دے. ولی اے عربو ستاسو پا جبا کی علیف ہمشتا، لام ہمشتا، میم ہمشتا، او دے قرآن کی ہمشتا. کتاسو نرانی استے و تکڑے استے دے قرآن دے حروف مقابلہ ہوکے، تاسو مقابلہ ہوکے، دے تا تحدی و اعجاز ہوئی، چیلنج ورکے قرآن زید دے مقابلہ ہوکے، نشے کولے یا ایمانا ہوکے. بل کہ منگے پا مانا پوئی نشو دا حروف زمنگ فیدہ پا کسا دا دادا منگ تے پلستلو دیرش نیکے ملاوی گی، خیر دے پا مانا دے پوئی نشو کنا. حدیث کے رازی الف لام میم چی دیوی علی دیرش نیکے دے اگٹنے، بس دے کنا دا نیکے خو ملاوی گی کپا مانا ای نپوئی گو، یعنی بے فیدی حروف ندی. دا فیدہ خو پکی دا چی اجر پلستلو دے قیرت اجر ملاوی گی. درہم فیدہ پا کی دادا، درہم فیدہ پا کی دادا چی اللہ عالم توی چی عالم دیر نیغ نیغ ما لگے گا چی زد چی خیستہ تفسیر کو ماو، زد عمر تکڑے ماو، دس علم را سر دے. ستا علم دغه دے چی پا الف لامیم کی بند شا تا تا پتا نی لگی دیس مطلب دے. عالم دا خپل علم دعوی مکوا، پا خپل علم بانے کبر مکوا. عاجز بندے کمزور دا الف لامیم مطلب دلن درز. نو دا اول نیمنگ تا دا سیٹا کیا کیا خودا چی انسان کی عاجزی پیدا کی چی گورا الف لامیم دا دی بانے زنب پوئیگم، نو چی تاویل زنب پوئیگم دا سڑی کی عاجزی پیدا کی. دا پا کی حکمتو ندی چی اللہ رب العالمین دا نازل کرد. شیخ القرآن علامہ سید عبدالسلام الرستمی رحمت اللہ علیہ زمانگ استاز اگر بھئی خبر کولا بیا ما اگر خبر تفسیر ابن کثیر کی موقع تلا، تفسیر ابن کثیر کی مشتا چی دی حروف دی قرآن سر دیر تعلق دے، چی کم زیکی دا حروف راغلی دی رست با دی قرآن عظمت بیان شوے راوالا وچی ار صورت کی راڑے. نو اول بدا حروف رست بد قرآن لویوالی الف لام میم ذالک الکتاب، اور پسی آل عمران گورا کتاب سنگ دے نزل علیک الکتاب دغا گورا طہا گورے ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، اور پسی قاف والقرآن المجید، بس دا حروف او دا قرآن عظمت. نو اصل کی دا حروف راغلی دی دا پارا چی دا قرآن بڑائی پیز بیانش، دا قرآن عظمت تا پا دی حروف باندی سدا اشارہ دا. نور اغا ماناگانی چی کمی چا کردی دی نو اغا صرف احتمالات تیسے کولی شی، ممانعات پاغی کی نشتا. خو خا خبرم دغه دا خلفای راشدینو دا چی دا دی مانا و نکڑیشی او دسی مانا یو کچی اللہ اعلمو بمرادیه بذالکا، اللہ خبر دے چی دا اللہ پا دے کسی مقصد دے، دا اللہ دا مقصد نمون خبر نہیں، اللہ تخپل مقصد معلوم دے خو منگ تا ندے معلوم،
من دیر عجز یو من بی علم یو زمن سر علم نشته په دې باب کې ذالک الکتاب لا ریب فیه دا به انشاء الله بیا سبانی درس کی شروع ذالک الکتاب